La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Tanki sizi çelçime çalın. Sen şimdi. Bir patlıcı da çırgalı da karitnu. Varkuti beçin paşır şirdu pey gharsigi. Da katil mezan da rava çav. Da papri lari fedi çirpusu. Ma o teyera. Bia mera Allah pak da dizine dakka zedeni ki khanji. Ma o te da trizvi mera sarvi papri lari kutoşa mey khanji. Da ta var var kuşa ta o da dara gici. Vara gey. Ma da pustu ke kedi nupi dizine زوالالم جی دیکی دغه ماکس چې د ګولې جدا هغه دی تاسو رااله وی خانو غوستې مې راځي کار چې خان مخ کې پرچره کې نو پریدي سه لازم واپس ته پدې توشم د خبره کې کله ما غلطی نو بیا مې ولا پدې ځای نه خوانه کې خان جی ما دا وای وای ما خو دلته بلې رستا مې اوره مې بیا مې باندې ځان کومه خان جی چې دا څه کار شو واپس دیوی چې نه خان دې غوښ چې ور مخ شو ما دې راځه کې نه سلوي زمو هم زه خو تا وېدم دا خو تاسو په زور په خان پرچا کړو حضور دې په پرچا کړو خو تا وېدم چې دې په جک راغتل خان جی زما را سر شیشې ما تا کړو دا په 200 روپې خان جی زما له دلو کو ا باقي شیشې له ما له سترو وشته چې زه په وسو کوم او چې ګوډي تاسو دې په شیشې روپې لري اوس تا خبره وکړه جوړه کړه خبره دې وکړه بازار تا د تمنه دا چې یاره بیت بازار ته نه راځي ها جی ته بازار ته ولې راځي نه راځم چې کوم سره آباد کې مې کور دی ها نو جی وای دا جمعه سره م کور دی ورته وی دیو ته نه ما دې ته وی دا کوي ولار دي شاته ما ته دا ګولي د ما دې مې وی پوي کا ته دې پولیس والا د اغه نه کبندې سره چې تا دا کیسه کیسه وکړه چې تا کوم اوس ته دا وی توکا تا اخیرا پرې خو دې د اجازه دې نظر کو چې تا تا وی چې زه ته ها جی اجازه دې نظر کو چتا له اجازه در کو او تا ته وی چې زہ دا چې کوم کیسو کده دې ما ستاز شکت دغه شان وا چې تی را پرې خو دې دا غي باوجود چې کوم دې نتا بیا ولې روټ کې چنچی برابر را کولا او تا بندولا نه نه دا سين نه پرې خو دا سين نه پرې خو چې کلا دې دا شیشه ما تا کړې چې شیشه ما تا کړې نتا در کو جی سونه نو چې په کواله چې په کواله چې دا سين نه لګولې دا سر شیشه اره هره ته دا نه خو نه خای دا شاله را دا تا گزار را خبره کو کو دا دې واره دا شیشه ما تا کړې بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چھو دید راحتو سر سیٹ مات چھو کہ سیٹ مات چھو بیاد اشیشہ دا پنزو سو ملوا باقی مات چھو اللہ سو مات دیوارا تو دیوارا تو دیوارا تو دیوارا تو دیوارا تو دیوارا تو دا چھ چنچانی کمی منگا بنکڑی دی دا میڈیا مرگری ام لگیا کی دیوارا تو دا چنچانی بنکڑی دی تو مات پر ازی پسلون پسلون دا گورا دا دا اندری دا به ما د سپتال ته بودی چې چنچې کې بدیر کاری دا سو ګوره کما کې بدیر کاری دا سو ګوره په سالون ته هم دیو چې ته یو په چنچانو کې مېرو لیدا دې زما ورته زما ورته زما ورته زما ورته زما ورته زما ورته د دې خلکو لپاره لګیا یو د دې بیماری نه د بچ کېدو لپاره د حکومت چې کوم اقدامات دي مونږ صرف دا غیر لپاره لګیا یو مونږ تاسو ته په مینتونو په جرګو په هر ځمانه نه نواد باندې ستړي کو چې رور می د خدای لپاره بار مرو دې حکومت ته چې وایي چې بار مرو دې دا کې باوجود چې کوم دې تاسو وایلیشن کوي به جراتونه چې چیرې داخله راشي او دا په دې بازار کې ګرځي نو آیا د دې بس انجام وي د دې بس انجام وي دا چې کسی سره دې ویډیو کې د دې کوم دې ویلې دي چې مار دې نه وړاندې په جانګیر خان باندې اوم یو درخواست ورکړ او مال راغلی او ما ته په خوب کې پریوتې په ویډیو کې ویم زما د خپل په سر 500 روپیا دشتنی ما خامہ کې ویم اسن شیر خان نه غلی سن د پرمټ پټ کو ونیشتا او زدار د سن نه فوټو سټه دو باسه چې می تانې ته یو دو بھائی دی هره ته دا سره ته ټول یو باندې وکړه ته خبر اورې نو شو چې کله دی انت دی دې چې شیا والا انت چېړو کو لا سره دا پولیس والا سره چېړو کو بیا پکې تا سیول کس راغو دا سپینو جامو والا کسو هغه راغو هغه نوري هغه ویډیو کولا دا موقع ویډیو کولا نوري هم په لاس واچو چې دا کتره ویډیو وري کې ته پریس واره کا سرکاري کسې کښو کې تا ویډیو کې د سېټ تکو ما ول اور منډه کا چې نوري خان مال راګه دی بچو کې ته موځم کې چې سرکاري پریس واره وی دغه وړي خپري به دي کونی چې ته موځو منګ معلوماتو کړل چې ما ځو چې کې راکې نه استما د هغه ویډیو ډیلیټ کولا چې ډیلیټ کولا دې په شما چوکې ته د نکې چې کله چوکې ته موږ د نکولو د نما هغه به دا وشتو د مال دا گزار راکو چې دا په دې مخې مو علامه دا شون ډمرا باندې شټوله ور دې مشټوله دا د تړې ماتري او دا زمرا له شټوله دا دا دې چې په سر هغه کس ما سره بیان جوړ کړ هغه ویډیو کوله لګا